د امریکا ولسمشر براکوباما په برنامج کې د خلورو ساتونکو تمکیدو په تراس کې د امریکایي عسکرو د زیارت ځایونه کړ دا خبرتاسو واورید او د افغانستان سره د امنیتي موافقه په اړه ویل چی هيله دا موافقه د نوي راتلونکو جمهور رئیس سره لاسلیک شي پرون او نن په مطبوعاتو او ټولنیزو شبکو کې دا مسله تر ټولو تاوده وشه د دا دایم حکومت هم د دې پریکړه پر لټون او اغیز باندې د خپل میل مسره خبرو ته کینو په دې مسلې باندې د خبرو د پارلمن غړي عبد القادر زازي وطن دو صاحب تابلن ورکړي چې دادی دوی مخسر د کابل د سټو دیوڅخه خبرې کوي ستړي مشي په خیر راغلي وطن دو صاحب لومړی کړه د ځاڼ په اړه وایست او پر التون یکا یو څه رڼا واچوي مله نستړي مشي تاسيم زقالته تا سهار تا سهار نو بخیر انشاء الله حسین د پرکرالیک د ځان پاړه خو او د ځان پاړه خوې کار معلومات ډیر دي چې او خبرو چې ولسمشر په خواني ولسمشر کرزي ست دي قانون نه مخه موږ لپاره د اول دي جواز نه غو ولسمشر نه ده اغه څو دلایل لرل چې اغا د امنیت راوستل او د سول راوستل پروسه او د دې ټول ټاکنو موضوع کوي موضوع د دوه موزه ګریاني چې کړي همداو ا چې امدیبان دی دوی ډیر زیات تاکید کاوه لوي چې یو څومره عملان کې او څو خیریه نورسته به مونږه د پریکړه لیک درسره یا د قرارداد درسره د لاسلیکو bale و تاندو چې هغه لیوبما ویل چې وبخې افغانستان چې اوسمستون زشته چې پکې د امریکا او افغانستان ترمنځ د تړون په لاسلیکدو کې ځانډ هم یاو غنل کی ایا دا دا ده د خغلیوبما او خغلی قرضې نه کتنه یو دلیل م کې دای شي ستاسو په نظر بل هو لا بعد امر غدي خاغلي او باما او د پوښوانی ولسمشرکزي د دوی نه کتل د دوی خپل هغه شخصي خپل منس کې کوم دوی یو بل سره خصومتونه لري او یو بل سره اوراندي دا هم خکاره خبره ده چې کله او باما راغله د افغانستان حکومت سره یا ولسمشر پوښوانی ولسمشرکزي سره د دراو بیت چې زله خراب شوی دي چې تروسه پور هم خراب دي تاسو وګورئ د بګرام تر ازي د افغانستان خاور تران نوزي بي دون دي دی نه چې د افغانستان حکومت يا د افغانستان دولت خبر کي د افغانستان خاور تران نوزي او په بګرام کې زه خبر شم چې په خواني ولسم شرکرزي تعويلي دي چې تر هغه بګرام کې ما سره وګرا چې د خورا خې خال کوته چې ز دمره ډیر زیات وړاندې سره چاته ز نه غوړم چې 4 ورشه په دې اړه بیل خبرونه خو دل شي خو د امریکا د ملي امنيات صلاحکار وی ای واشنگتن پوسټ ولې چې د امریکا راتلونکو بهرنۍ پالیسۍ کې بعد ته لري لسیز په پړتلې د افغانستان په اړه یو څه بدلون هم اعلان شي چې د چړشمبې په ورځ په نیويارک اعلانېږي 600 وډاندوی نه د دې بدلونونو په اړه څه د افغانستان په ځنګړې توګه د افغانستان په برخه کې لابد امرغه د امریکا بهرانه پالیسه <سؤال> خصوصا د افغانستان لپاره د دوی هغه کوم استخباراتي اورګان چې د سی اي نو میږي هغه پالیسی هر کله چې دوی وایي چې مونږه بدلو لابد امر نه هیڅ کله بدله کړي نه دا او دا یو اعلان کړي د لپاره چې د افغانستان خلک یا د دوی خپل هغه کوم حالت چې څوک د افغانستان د بودیجې لپاره ټاکس ورکي هغه ته یو څو خې چې مونږه دا پالیسی بدلو لکه دوی پالیسی هغه پالیسی د دوی خپل د افغانستان لپاره خپل مفادات په فکر کې دي د نوی شیکواله چې د سیاسي جوړه کې چې رښتیا هم د افغانستان ټول د افغانستان پرګټي او افغانستان بله وطن د اوباما افغانستان مونږ ولرزه فکر نکوم د دې نوی پالیسی به مناسب دي ځینی وای چې دا پالیسی باید د نوی حکومت راتلورو نو روسه بدل شي وای خدا بل مسله دا کاغلی اوباما په خپل وینا کې ولچی دا به اطمینان کړي چې هیڅکله هم بیا افغانستان د امريکې په خلاف د بریډونو د پاراون کارول شي افغان ځنی سیاسي کارپوهانو او چارواکو په دې خبري نیوکه کړی چې ولې دغه خطر ته په پا پا پاکستان کې په پا امن اړول کېږي ال قائده په کې ځاله لري ستا سارځونه ساي من کوم دعویو چې مون ډیر زیات امریکایانو نه خفه او دوی نه ګیللرو او په دوه باندې نیوکه کوي هغه دا ده چې تاسو وګورئ په پاکستان کې هغه çap سي چې د مخ کې خپلو اساکرو توینه وکړه د القائدی نومي ورته وختلو چې د القائدی د مارکولو لپاره تاسو کامیاب شي د القائدی مشر تاسو وګورئ چېرته پیدا شو د خپلو په پاکستان په مرکز کې پیدا کو دوی عوام د اوس ټول ترورستان یا ټول هغه حره کسان چې د افغانستان د نظام یا د امیکا د راتګ نه دلته مخالفت کوي ټول د پولن اغه اړه پراتي ویلي امداغه پالیسی دی هلته نه دغه کوي ولې دا نه کوي د لپاره سوال بل څه پوښتنه لاند جواب امریکا کې د نه د دبما ادارې په بهرنۍ پالیسي هم نیو کې شي ویشتاس پرپورت کهم واوري دل وای ډیر فال سیاست نه لري تاسو فکر کوی د افغانستان راتونکو حکومت پالیسی باید د امریکا سره همداسه سړوي لکه اوس چې دا او که باید بدل شي دا زو فرصت ای دوام دا چرچا چه در تحلیل کړي د به ترين تحلیل کړي د رښتیا هم د اوباما پر اټاک سره په افغانستان کې بدبختيانه ډېرې شولي تاسو ګوري په 2002 کال کې چې نوې انتقالي حکومت راغی او اول انتخابی حکومت توچا وخت د د بوش حکومت او تقریبا حالات لک خو په افغانستان کې او کومکونم ډیرو موزوغان صحیح و لکه کله چې اوباما راغی افغانستان سره خپل پالیسی بارنه پالیسی د افغانستان لپاره بدل کړي دا افغانستان سره رښتیا هم نه پیغم د افغانانو سره ټول د که او که نه خپل د پخواني ولسمشر کرزي او حاکم ټیم سره کوي خدا خو یې خکړی دي لکه رښتیا هم د پالیسی خنه او کداسه مخکې لا څه فکر کوم د دوی دغه نن چې کوم خوخي څرګنده کړي دي یا فکر یا تحلیل کړي چې نه ولسمشر بمون سره امنيتي قرارداد یا تړون امضا کوي د کی په دوی ته فکر نکوم چې دومره زره امضا شي او بیا ولوسی جرګه یا ملي شورا هغه ډیر زور ترته تایید کوي نو په کار ده چې دوی نوي پالیسی ک جوړي دا سره ویای چې د پوښانی حکومت سره کوله د نوی حکومت سره یو خې انکه چې او نمی حکومت چاروکراسي هغه سره خېډی کوله دی عبد الخادر زاجای وطن دو سیف تاسو نه ډیره زیاته مننه کوم خو مودان خوشاله او بریالي اوسئ